السلام عليكم. د ټیک ټاکري شيرين دوراني ګرم ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شو. ټیک ټاکري شيرين دوراني د ډیره زیاته ګرم ویډیو د ډیره زیاته غلط ویډیو د پدغه ویډیو کې ټیک ټاکري شيرين دوراني د ډیره زیاته ګرم شوې ده او د ګرم واري د وجه نه یو الک سره غلط کار کړی دی او بیا د هغه غلط کار ویډیو په سوشل میډیا باندې خو وایرل شوې ده. خپل ځان یې بربند کړی دی. کوم چې تاسو شيرين دوراني بربند نه کتل غواړئ نو زموږ د ویډیو تر اخره پورې وګورئ. کوم تر اوسه پورې زموږ په چینل کې څوک نه وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ ترې نشان څخه مخه وخې چې زموږ یوانی معلوماتی ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. ټیک ټاکر شيرين دوراني ګرم ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوې. ټول نه مخکې تاسو ته دا اګه وکم چې تاسو سره ماشومان نشته وي ماشومان نه ځنه پاسوي زموږ دا ویډیو بیا وګورئ. لکه چې په دغه ویډیو کې ټیک ټاکر شيرين دوراني ډېر زیات شرمول کړی دی. خپل ځان یې پکې ډېر زیات شرمولی دی خو زیات خلک وایي چې دا ټیک ټاکر شيرين دوراني نه ده. خو د چغو نه پته لګي چې دا ټیک ټاکر شيرين دوراني ده. شيرين دوراني ډېر زیات چغې وکړې دي او ډېره زیاته ګرم ویډیو هم ده. خو ټیک ټاکر شيرين دوراني تاسو ته دا خلاصه وکړم چې دا له افغانستان سره تعلق ساتي او نن سبا په یورپ کې ژوند کوي. نن سبا چې کومې ښځې په یورپ کې ژوند کوي هغوی د خپل عزت نه لاس اینځلی وي. هغوی په خپل عزت باندې سکار نه وي بلکې د پیسو لپاره هغوی هر یو کار کولی شي. همدارنګه نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. وسلام.